د لغمان ولی محمد اسف ننګ د عامې روغتیا په روغتون کې د ټاکنو په ورځ د یو شمېر ټپي شویو هیوادوالو پوښتنه له نږدې وکړه. عامې روغتیا په روغتون کې د ناروغانو د عیادت په وخت کې د دفتر رئیس فرید احمد مرزک او د بشري سرچینو رئیس سرحدي ځواک هم حاضر ول. لومړی د لغمان ولایت د عامې روغتیا رئیس عبدالمعروف جلیلی له لوري د ټاکنو په ورځ په مرکز ولسوالیو کې د یو شمېر ټپي شویو هیوادوالو د عاجلې درملنې او دوی ته د ځانګړې پاملرنې په اړه ښاغلي ننګ ته معلومات ورکړل شول. نوموړي وویل چې په مرکز ولسوالیو کې د مخالفو وسلوالو له لوري د راتوغول شویو مرمیو له امله نهه ویشت کسانو ته مرجوب راوښتې وه چې له ډلې یوې ښځې خپل ژوند له لاسه ورکړ. هغه وویل چې دوی د تېرې ورځې ډېری ټپیان له لومړنۍ درملنې وروسته رسخت کړي او اوس مهال یې روغتیا د ډاډ وړ ده. د لغمان ولي ښاغلي محمد اسف ننګ د عامې روغتیا روغتون له موظفو ډاکټرانو څخه د مننې تر څنګ له دوی غوښتنه وکړه چې په ښه ډول دې د ټولو ناروغانو درملنه ترسره کړي. نوموړي د عامې روغتیا رئیس ته سپارښتنه وکړه چې د تېرې ورځې د ټپیانو لیست دې له ولایتي ادارې سره شریک کړي تر څو د حکومت له لوري له دوی سره نقدي مرسته ترسره شي. د یادونې وړ ده چې له یو شمېر ټپیانو سره د والي ښاغلي محمد اسف ننګ له لوري نقدي مرسته هم ترسره شوه.